Dear students, نن تاسو ته صرف دومره خبره زده کول دي چې this, that, these او those دا منګه په هغه وخت کې استعمالو څلور وانه چې کله منګه اشاره کوو. ډیر سټوډنټس څنګه تاسو ته لړ پته ده انګلیش ګرامر سلسله سٹارټ ده ګرامر انسایټس په نوم باندې د مخکې منګه تفصیل سره د پارټس اف سپیچ حواله سره خبره کړله یو هدا پر پارټس اف سپیچ منګه ډیسکس کړی دي سنټنس حواله سره فریز حواله سره کلاس حواله سره او د مختلف اسپیکټس حواله سره منګه مخکې ډیسکشن کړی دي چونکه تاسو ته الریډي پته را چې کوم ګروپس زمونږ د واتس اپ دي په دې ګروپس کې د مختلف مکتبه فکر خلک دي بعض داسې دي چې هغه سینیئر دي ویل ایجوکیټډ دي بعض داسې دي چې هغه ایجوکیټډ دي اونلی بعض داسې دي چې هغه د لوور طبقه والا دي نو ډیر سټوډنټس اوس که زه په غټ لیول باندې یو شیز تاسو ته پړاوم مشکل شیز پړاوم نو چې کوم سینیئر کسان دي هغوی خو هغه له مزه ورکوي ځکه چې هغه دپاره هغه سمثینګ نیو دي لیکن چې کوم د لاندې طبقې والا بیا دي هغه له بیا نه پوهېږي نو هغوی دپاره بیا مسله ده دغه ځای کې او که بیخي د نچلې طبقې نه زه شروع کوم نو بیا د غټ لیول والا کسان ډیفینټلی هغه بور کېږي دیونه موږ ایوریج روانیستو پارټس اف سپیچ سلسله هم سټارټ ده د فیګرز اف سپیچ سلسله هم سټارټ ده ډایرکټ انډایرکټ سلسله هم سټارټ ده او د بګنرز دپاره هم سلسله سټارټ ده د واتس اپ په ګروپس کې هم په فیسبوک باندې هم په یوټیوب باندې هم ډیر سټوډنټس ټوډے وی آر ګوینګ ټو بی ټیکینګ انیشیټیو فرام د ویری بیسک ثینګ دا سلسله د بګنرز دپاره ده د هغه کسان دپاره ده چې هغه یقینا د بیسک لیول نه شروع کول غواړي demonstrative pronoun demonstrative adjective حواله سره موږ parts of speech کې خبره کوو وروسته موږ نن د نشلې سلسلې نه شروع کوو this یا this is دا this چونکه demonstrative pronoun هم دی او demonstrative adjective هم دی کوم ولې سره چې موږ وروسته بیا خبره کوو دا رنګ that demonstrative adjective هم دی demonstrative pronoun هم دی دا رنګ these او دا رنګ those لیکن dear students نن تاسو ته صرف دومره خبره زده کول دي چې this, that, these او those دا منګه په هغه وخت کې استعمالو څلور وانه چې کله منګه اشاره کوو د قلم ته زه اشاره کوم کیمرې ته زه اشاره کوم تا ته زه اشاره کوم دیوال ته زه اشاره کوم کړکۍ ته اشاره کوم دروازې ته اشاره کوم استاد ته اشاره کوم بس چا ته زه اشاره کوم زه به یا د this استعمال کوم یا به that استعمال کوم یا به these استعمال کوم یا به those استعمال کوم په دې باندې موږ جملې جوړو د دې یو کنسپټ موږ زده کوو تاسو په خپل باندې په دې باندې بېتهاشه ډېر پریکټس وکړئ هغه سوسن هغه سټوډنټ چې یقینا په خپل سپیکینګ فلوئنسي غواړي تاسو غواړئ چې د بیسک لیول نه په خپل سپیکینګ باندې کار وکړئ که په دې باندې تاسو پریکټس کوئ 2 میاشتې بعد به تاسو بهترین سپیکرز یې تاسو سره نوټ بک پکار دی په لاس کې قلم پکار دی روزانه بنیاد باندې د دغه ټپس مطابق چې کوم تاسو ته زه در کوم پریکټس پکار دی I bet and believe that after 2 months, inshallah, tabarak wa ta'ala, you will be the outstanding speakers of English language. Okay, so do practice all these things one by one, apple by other. We are going to discuss all these things, and there's going to be a stupendous sequence. There's going to be a very beautiful methodology and very beautiful method. If you act upon this, believe me, very soon you'll become the person that you want to become. The fluency that you want to substantiate in your speaking will definitely be substantiated if you act upon all these things. So let's start one by one. We are going to take initiative from the first one. This is, dear students, this is. This, dear students, دا کزان له استعمال شي د is نه علاوه نه دا بیا demonstrative adjective دی او که is ورسره دی بیا demonstrative pronoun دی د ولې سره ان شاء الله موږ په parts of speech کې بیا خبره کوو چې کله موږ demonstrative pronouns زده کوو یا demonstrative adjectives زده کوو نن موږ د this is استعمال زده کوو dear students this is موږ په هغه وخت کې استعمالو الاول پښتو کې ځان پوهه کا وروسته بدل د definition یا چې کوم استعمال لري د هغه زه ولیکم چې کله تاسو داسې شي ته اشاره کوئ چې هغه شي ته نږدې دی او یو دی مثال کے طور پر دې قلم ته زه اشاره کوم دا قلم ډیفینټلی ماته نږدې دی او یو هم دی دې قلم ته زه اشاره کوم په this is سره دې وایټ بورډ ته زه اشاره کوم دا وایټ بورډ ماته نږدې هم دی او یو هم دی ډیفینټلی دې وایټ بورډ ته زه اشاره کوم په this is سره د دې نه علاوه دې کوټ ته زه اشاره کوم کوټ ماته نږدې هم دی او یو دی ډیفینټلی دې ته زه اشاره کوم په this is سره کیمرې ته اشاره کوم بلب ته اشاره کوم پنکې ته اشاره کوم زه داسې شي ته اشاره کوم چې هغه ماته نږدې دی او یو دی دته زه اشاره کوم په this is سره یا په this سره زه دته اشاره کوم اوس لیکم د دې استعمال وروسته په دې باندې جملې جوړو خبره به ډېره په اسانۍ سره تا ته سمجھ کې راشي dear students this is used to point out something that's near to the speaker or this is used to point out a person or thing that's near to the speaker